راځئ موږ تاسو په دې ویډیو کې کوشش کوو ځان په ډیف ټول باندې پوه کوو. ډیف ټول ډېر مهمه دی. که موږ تاسو غواړو چې ویب ډیولپمنټ خواته لاړ شو یا سافټویر د خواته لاړ شو، نو موږ تاسو باید ډیف ټول باندې ځان مکمل پوه کوو. ډیف ټول موږ تاسو کوم څه استفاده کولی شو او ډیف ټول استفاده څومره مفیده ده د یو سافټویر انجینیر د خاطر یا یو فول سټیک ډیولپر د خاطر. کوم څه استفاده کوو موږ تاسو د دې په کوم ځای کې استفاده مهمه ده او کوم کارونه موږ تاسو ته ضرورت دی پکې کول او په څه باندې پوهیدل پکار دي. زه به تاسو ته هغه ټولې نقطې ورکې درخم چې کومې موږ تاسو ته ضرورت دی په ډیف ټول کې پوهیدل باندې. زه به تاسو ته دا طریقه هم درخم چې موږ تاسو په کوم څو طریقو باندې دا موږ تاسو ځان د خاطر خلاصولای شو ډیف ټول. په دریو طریقو باندې به تاسو ته درخم چې موږ تاسو ته ډیف ټول به خلاصو او بیا به استفاده کوو هم. په دې ډیف ټول په استفاده کولو باندې ځکه موږ تاسو ته فائدہ ده، موږ تاسو کولای شو چې خپل سورس کوډ سره ګوتې وو او وګورو چې دا ویب سټ څنګه کار کوي. صحیح ده. که د بل سایډ موږ غواړو چې د هغې سورس کوډ وګورو، نو موږ تاسو ډیف ټول استفاده کولی شو، د هغې سورس کوډ کتلی شو او هغې سورس کوډ سره موږ تاسو څه کولی شو، پلی اراوند چې په انګلیسي کې ورته وایي، موږ تاسو پلی اراوند کولی شو. یعنې د هغې کوډ سره موږ تاسو دې پلو اپلو ګوتې والی شو. د هغې کوډ موږ تاسو کولی شو چې ایډیټ کوو، وګورو چې د هغې کوډ کې څه تغییرات راځي، څنګه کار کوي. نو موږ تاسو ډیف ټول دا کار نو کولی شو. او بل موږ تاسو ګوګل کروم هر وخت کې استفاده کوو. د ګوګل کروم استفادې د خاطر باید موږ تاسو د ګوګل کروم سیټینګ باندې هم پوه شو. ګوګل کروم سیټینګ هم تاسو ته پکې زه ترخم دا ورکې مهمه کار ده، ځکه موږ تاسو د ډېر وخت نه ګوګل کروم استفاده کوو، تاسو به زیات وخت نه استفاده کوئ، په دې باندې به نه پوهېږئ چې تاسو څنګه د دې سیټینګ وکړئ، کوم ځینې سیټینګ کېږي. نو دا به زه تاسو ته ورکې یو ټول درخیم، هر څه به تاسو ورکې انشاءالله نه او تاسو به ورباندې پوهېږئ او ډیف ټول نه مکمله تاسو استفاده اخیستلی شئ. نو راځئ اوس موږ تاسو خپل سکرین ته ځو او په سکرین کې به په ډیف ټول باندې کار کوو انشاءالله. دا زموږ تاسو سکرین دی، موږ تاسو خپل سکرین ته راغللو او دا موږ تاسو سره سکرین خلاص شو. صحیح ده. دا موږ تاسو سره ګوګل کروم خلاص دی. زه په ګوګل کروم کې تاسو ته ډیف ټول به دروښیم. دا موږ تاسو سره 3 ډاټس دي. په دې 3 ډاټس باندې چې کله تاسو راغلي، په دې باندې به رائټ کلیک وکړئ. دا تاسو د ماوس پورې تړاو لري. تاسو رائټ کلیک لرئ او که لیفټ رائټ لرئ نو رائټ کلیک وکړئ. زیات وخت بای ډیفالت رائټ کلیک نو رائټ کلیک چې وکړئ تاسو، نو تاسو سره به دلته یو ډراپ ډاون راولېږي. دا مکمله یو مینیو به راولېږي. دې باندې چې تاسو لاندې ګورئ مور ټولز باندې چې کله کلیک کوئ، سایډ کې تاسو سره ډبل بار هم خلاصېږي د دې د خاطره. دلته موږ تاسو راځو ډیولپمنټ ټول ته راځو. ډیولپمنټ ټولز باندې چې موږ تاسو کلیک کړو ډیولپر ټولز ته، او د دې شارټ کټس هم دلته موږ تاسو سره راښایي. صحیح ده. د دې شارټ کټ دی کنټرول شفټ آی. موږ تاسو د دې شارټ کټس دلته یینو. صحیح ده. دا کنټرول شټ دا موږ تاسو سره خلاص شو. ډیف ټول دا موږ تاسو سره خلاص شو. دا موږ تاسو ډیف ټول دی. صحیح ده. دا تاسو یې مکمل سورس کوډ دی، د یو ویب سایټ مکمل سورس کوډ دی. دا ما اوس فلحال د کرومز سایټ چې دی د هغې مکمل کوډ خلاص کړو. دا یعنې بیکینډ په شکل باندې دا بیکینډ دی. ښه، دا څه کوډونه چې دي دا دلته موقعیت لري. صحیح ده. دې کوډ کې تاسو ګوتې ووهئ، موقعیت وخت د خاطره بدلیږي. که دا پرش کې بېرته خپل حالت ته ځي، خو دا اصلي بیکینډ سرور کې دی. که هغې دا لاسرسي پیدا کړي او تغییرات پکې راوړي، نو تاسو کولی شئ چې بدل یې کړئ مکمل. خو دا مکمل اوس فلحال نه بدلیږي. دا ځکه صرف دې کې موږ تاسو سره دا مکمل سورس دی، خو صرف موقعیت وخت د خاطره موږ تاسو بدلولی شو. صحیح ده. دا موږ تاسو سره ډیف ټول د کوډ دی. صحیح ده. ایچ ټي ایم ایل اولنی ایلیمنټس کې دی. موږ تاسو سره اول ایلیمنټس کې موږ تاسو سره ایچ ټي ایم ایل کوډس ښایي. صحیح ده. دا ایلیمنټس کې موږ تاسو سره ایچ ټي ایم ایل کوډس پراته دي. ایچ ټي ایم ایل کوډ دا وګورئ، دا ایلیمنټس دی موږ تاسو سره. صحیح ده. په دې باندې دا موږ تاسو سره ایچ ټي ایم ایل کوډس پراته دي. تاسو کولی شئ چې ووینئ. دې پسې بیا موږ تاسو لرو کنسول. دې کنسول کې موږ تاسو کولی شو، کنسول ډېر مهمه کار لري، مهمه رول هم لوبوي. که کنسول کې تاسو پوه شئ، کنسول باندې کنسول کې سخت زیات کارونه کېږي، بالخصوص د جاواسکرپټ د خاطره کنسول موږ تاسو استفاده کولی شو. کنسول کې ورباندې کار کولی شو. دا کنسول هم شو. دلته موږ تاسو جاواسکرپټ کوډ کولی شو. دا موږ تاسو سره سورس دی. دې کې موږ تاسو سره سورس څه مکمل هغه فایلونه چې د دې کروم د خاطر استفاده شوي هغه موجود دي دلته. مکمل شاید یو څه بعضې یو بعضې شاید نه وي، او دا زیات فایلونه د کروم خپل دلته موجود دي. تاسو کولی شئ چې دا فایلونه وګورئ. دا سورس کې مکمل موجود دي دلته. سمه ده. دې پسې بیا موږ تاسو دلته هم فایلونه دي. دا نیټورک دی موږ تاسو سره. نیټورک کې موږ تاسو سره ډېر کارونه شته دي او موږ تاسو به لږ نیټورک باندې کار کوو، لږ به ځان په نیټورک باندې ښه پوه کوو. نیټورک کې به زه تاسو ته بعضې شی نه درښیم، پوه کوم. پرفارمنس دی. پرفارمنس کې موږ تاسو سره څه دي، دلته موږ تاسو سره خپل د ویب سایټ سپیډ، وزن، ټول هر څه راښیي. ښه، دې کې تاسو کولی شئ چې خپل ویب سایټ وګورئ. البته زه تاسو ته بیا خپل ویب سایټ کې هم درښیم چې کله موږ تاسو مخې ته ځو ویب سایټ موږ تاسو خپل کوم څه ګورو. دلته خو زه یو نمونې په شکل باندې تاسو ګوګل کروم باندې درښیم. دلته موږ تاسو سره دا ټول هغه پراته دي. دلته موږ تاسو سره میموري ده. میموري کې موږ تاسو کولی شو چې باید څه یې نه ګورو. دلته موږ تاسو سره اپلیکیشن دی.
د اپلیکیشن کې ټول هغه کوم خبرې چې ضرورت دي او موقعیت لري هغه موږ تاسو اپلیکیشن کې ټول کتلی شو. اپلیکیشن څه کارونه چې موږ تاسو ته کوي مهمه کارونه هغه موږ تاسو ته کتلی شو. دا لږ تاسو ایکسپلور خپل هم کوي وګورئ چې د کې څه کارونه کیږي او څنګه کار کوي. صحیح ده. دې پسې موږ تاسو دا ایکسپلور چې کړل وموندل دلته موږ تاسو سکیورټي لرو. سکیورټي موږ تاسو کولی شو چې د خپل ویب سایټ یا د بل ویب سایټ سکیورټي وګورو چې څومره سکیورټي قوي ده. آیا د دې سکیورټي ښه ده قوي ده نه ده قوي دا موږ تاسو کولی شو سکیورټي وګورو. دلته موږ تاسو دا چې دا پوینټر دا تیر ورته پوینټر ورته وایي چې هر څه ورته وایي دا د موږ تاسو سره دلته چې کله موږ د باندې کلیک کوو دا موږ تاسو سره دوه د نوټ ټیب خلاص شل لایټ د ریکورډر دی دا موږ تاسو سره دوه دا خبرې دي. صحیح ده. دا ایکسپلور کې یو ځل وګورئ څه خرابېږي نه کوم ستاسو ویب دغه کې کروم کې تغییرات نه راځي. بعض سیټینګونه کې ګوله زیاتې ګوتې مو وایي چې زه له سیټینګ کې به درښیم کوم ځای نه دي سیټینګ کې. صحیح ده. اوس موږ تاسو دا موندل دی باندې پوه شولو نو زه به د دې اوس کوشش وکړم تاسو ته بله طریقه هم درښیم چې موږ تاسو کومه سي دا خلاصولی شو وګورو. دا ګورئ موږ تاسو سورس کنسول ټول همدا شیونه دي. دا زه ځکه تاسو ته درښیم تاسو ته بیا بلې طریقې سره چې خلاص کړم نو چې تاسو یې هغې کې به شاید دې کوم مختلفه کوم طریقه وي یا بل څه به وي هېڅ تغییر به نه وي. همدا کنسول همدا element source network performance ټول شیونه به همداسې وي. صحیح ده. موږ تاسو ټولې طریقې ما تاسو ویل درې طریقې به زه تاسو ته درښیم او درې طریقو باندې به تاسو زه پوه کوم. دا درې طریقو باندې موږ تاسو کومه سي کاروو. صحیح ده. دې نه کلوز مې کو دلته موږ تاسو راځو انسپیکټ دا بله طریقه ده. هغې کې مې درې ډاټس باندې کلیک کړی او درې ډاټس باندې مې خلاص کو. دې کې زه په انسپیکټ باندې کلیک کوم انسپیکټ نه زه خلاص کوم. انسپیکټ باندې مې کلیک کوم دا ګورئ موږ تاسو سره انسپیکټ باندې مې کلیک کو او دا موږ تاسو سره هماغه کوډس خلاص شو د څه د کروم. دلته ګورئ ټول هماغه ایلیمنټس چې زه تاسو ته درکړم یو باندې کلیک کوم تاسو ته درښیم تاسو دا به کلوز کړم. دا موږ تاسو کلوز کو هم دا چې کلوز کو اوس بله طریقې باندې به خلاص کړم. بله طریقې باندې ما تاسو ته دا درې ډاټس ویلو دا درې ډاټس باندې پوه شولې د ټول مور دې باندې به موږ تاسو کلیک کو دې باندې چې کلیک کو دا ګورئ ایلیمنټس پسې دا ګورئ ټول موږ تاسو سره خلاص شل او موږ تاسو انوارو. صحیح ده. سیم ټو سیم هېڅ تغییرات پکې نشته دي. سیم خبره ده صرف دونه دی چې په بل طریقې مې خلاص کو. اوس به په شارټکټ باندې خلاص کو. شارټکټ یې څه دی شارټکټ یې موږ تاسو سره دی کنټرول شفټ آی باندې ما خلاص کو. صحیح ده. کمپیوټر کې به ونیسئ کنټرول شفټ آی به ونیسئ دا به موږ تاسو سره خلاص شي. بیا بله طریقه شوله موږ تاسو سره دا درې طریقې شولې به د دې طریقو باندې دا تاسو خلاصولی شئ او ایکسپلور کولی شئ کتلی شئ هر دغه. صحیح ده. هماغه خبرې دي هماغه فایل سورس ایلیمنټ نیټورک ټول هماغه دي څه تغییر پکې نه دی. سیم ټو سیم خبرې دي. دا یې موږ تاسو سره سیټینګ ګیر ده. صحیح ده. دا تاسو چې دی نه دا سیټینګ د خاطر استفاده کېږي او سیټینګ کې زموږ تاسو د دې سیټینګ موږ کولی شو. راځئ اوس زه به سیټینګ خلاص کړم دې کې به تاسو ته د سیټینګ خبرې ووایم چې کوم موږ تاسو دا سیټینګ لیست دی. صحیح ده. موږ تاسو سره سیټینګ لیست کې ورک سپیس دی دې کې ای آی انوویشن دی دې پسې ایکسپریمنټ دی دې پسې اګنور لیست دی نو دې پسې ډیوایس دی ډیوایس پسې تروټینګ دی لوکیشن دی او شارټکټس دي. موږ سره دا مختلفه خبرې دي موږ تاسو کولی شو چې دا وګورو مختلفه. نو دا موږ تاسو سکرول اپ سکرول ډاون کوو یعنې کیبورډ د خواته د ماوس باندې سکرول اپ سکرول ډاون کوئ. دا تاسو کولی شئ چې هر یو فنکشن ول وګورئ چې ستاسو څه د خطر په کار یي. دې کې ټول هغه کارونه دي چې شاید ستاسو ضرورت وسي او ستاسو په کار وسي او تاسو ته نه معلوم. دې کې کولی شئ چې خپله یې وکړئ تاسو څه په کار دي یو ځل یې ولولئ. صحیح ده. ځکه تاسو ته دا ولولم تاسو ته هر فنکشن خپله بیل بیل وکړم شاید دا ویډیو د 3-4 ساعت نه ور واوړي نو زه تاسو ته ټولې فنکشن نه کاروم. زه تاسو ته عمومي هغه فنکشن چې لازمي ضروري دي. تیمز دا تیمز مهمه ده. دا به زه تاسو ته یم تیمز موږ تاسو څه کوي آټو کې موږ تاسو آټو یې پرېښودلی شو او که نه کلرز یې موږ تاسو کولی شو لایټ ته واړو یا ډارک ته واړو. خو زما فلحال ډارک دی. موږ تاسو لایټ ته هم اړولی شو ډارک ته هم پرېښودلی شو. راځئ موږ تاسو به دا وګورو. دې نه به زه کلوز کړم. صحیح ده. فلحال وګورئ زما ډارک ښکاري ډارک دی ډارک موډ کې دی نو دا موږ تاسو سره ډارک موډ کې ښکاري. صحیح ده. سیټینګ ته بېرته راغلم دې باندې کلیک کو دلته موږ تاسو لایټ موډ ته واړو. صرف یو کلیک باندې لایټ موډ ته واوښتېدو. صحیح ده. دا موږ تاسو به ویب سایټ کې خپل جوړو هم موږ تاسو به کولی شو چې خپل ځان د خطر هم جوړ کړو. کومسې جوړېږي دا فنکشن بیا زه تاسو ته درکړم. دا موږ تاسو سره لایټ موډ ته واوښتېدو. زه خپله ډارک موډ استفاده کوم هر ویب سایټ کې ډېر شیانو کې. البته ماته ډارک موډ خوند راکوي. ډارک موډ باندې زه ښه کار کولی شم او ټول سافټویر انجینر چې دي په ډارک موډ باندې کار کوي. صحیح ده. نو دا موږ تاسو بیا کلوز کوو. دې نه به زه بیا خلاص کړم او دلته به موږ تاسو راشو دلته به ډارک موډ ته واړو بېرته. صحیح شو. نو تاسو بیا آټو کې کېدی ډارک کې کېدی هر یو کې چې کېدی کې افسره شئ. نو دا موږ تاسو سره دغه شو دا خبرې شولې. دلته موږ تاسو راځو دا موږ تاسو هاریزنټل کولی شو ورټیکل کولی شو او آټو کې کولی شو چې کومه څه تاسو غواړئ هاریزنټل غواړئ ورټیکل غواړئ آټو کې غواړئ تاسو هغې کې پرېښودلی شئ.
دې پسې موږ تاسو د هارزنټ ورټیکل وکړو دلته موږ تاسو لینګویج دی د کې ټول هغه ژبې دي انټرنیشنل ژبې موجود دي کومې چې رجسټر دي په ګوګل کې هغه ژبې موجود دي شاید پکې نورستاني نه نورستاني تلاش کوو کې شاید ورکې نه پښتو به یې حتما پښتو درې دا ژبې به یې ورکې ان شاء الله کومه ژبه چې تاسو خوښوئ ګوګل د خاطر هغه تاسو انتخابولی شئ خو زه انګلیسي پرېږدم ځکه چې زه چې څه کارونه کوم هغه مربوط د انګلیسي کېږي او انګلیسي سره ښکارېږي دا موږ تاسو سره مختلفه دلته موږ تاسو شارټ کټس دلته کولی شو چې دا انیبل کو ډیسیبل کو موږ تاسو د ځینې کولی شو نو دا ټیک مارک کوي بس د ټیک مارک باندې انیبل او ډیسیبل کېږي صحیح ده دا موږ تاسو سره مختلفه فنکشن دي زه به دا لږ نور سکرول اپ کومه دا موږ تاسو سره څه هغه چې دي تاسو کولی شئ چې یو دانه خپله وګورئ او ځان ورباندې پوه کوئ او لږ مطالعه خپله هم کله کله کوئ او ځان پوه کوئ ورباندې ځکه چې خپله که کار وکړئ تاسو ښه په پوهېږئ ښه یې استفاده کولی شئ نو ورک سپیس ته به راشم ورک سپیس کې موږ تاسو سره دغه مکمل څه معلوماتونه چې د ورک سپیس دي هغه موږ تاسو سره ورک سپیس کې موجود دي صحیح ده دې پسې موږ تاسو اډ کولی شو فولډرز هر څه اډ کړئ څه چې اډ کول غواړئ اډ کولی شئ انوویشن AI انوویشن ډېر مهمه کار دی ښه دا به مخکې موږ تاسو خپل په کورس کې ګورو دې باندې به موږ تاسو څه کار کوو موږ تاسو به دې کې داسې کوو چې فکر وکړئ یو ویب سایټ باندې که زه کار کوم او هغې ویب سایټ کې یو بټن ده هغه بټن زه غواړم چې تغییر او تبدیل کړم نو اول زه کولی شم چې دلته هغه پریکټس کړم برابر یې کړم وګورم بیا د هغې کوډ موږ تاسو ویژوال سټوډیو کوډ ته وړلی شو او هلته یې کتلی شو صحیح ده دلته موږ تاسو راځو چیرې دې باندې دې ته وایي ټاګو بټن دا ټاګو بټن باندې کلیک کوم انیبل کېږي او ډسیبل کېږي کار شروع کوي کار پرېږدي صحیح ده نو دا تاسو کولی شئ دې ځینې وکړئ استفاده کړئ دا مخکې زه تاسو ته ښې طریقې درښیم چې موږ تاسو کومه څه استفاده کولی شو بیا خپله دا موږ تاسو ایکسپریمنټ نه خپله پوهېږئ تجربه یې وکړئ په هر څه باندې تجربه کول پکار دی په ژوند کې په هر کار باندې په ژوند کې تجربه مهمه خبره ده نو تاسو کولی شئ چې ورسره ایکسپریمنټ وکړئ ایکسپریمنټ سره نور مختلفې خبرې هم پکې زده کوئ دا ایکسپریمنټ تاسو کوئ دې نه بعد موږ تاسو ایکسپریمنټ چې وکړئ تاسو ګورئ دلته څه دي تاسو سره څه هر څه چې موجود دي تاسو کولی شئ چې هغه وګورئ او استفاده کوئ دلته موږ تاسو سره دا اګنور لیست دی موږ تاسو چې څه غواړو اګنور کړو اګنور لیست کې کړو هغه اګنور لیست چې دلته ډیوایس دی موږ تاسو سره دا ډیوایسز هغه ډیوایسز دي چې په دنیا کې کم ډیوایسز موږ تاسو سره موجود دي که بلیک بیری دی که سامسنګ دی که آیفون دی بالخصوص موږ ویب سایټ باندې کار کوو دا ویب سایټ مختلف خلک نن سبا په تلیفونونو کې خلاصوي ګوري یا څنګه چې تاسو فیسبوک ګورئ انسټاګرام ګورئ دا ټول مربوط د ویب سایټ دي تاسو جیمیل ګورئ تاسو واتساپ ګورئ او تاسو نور مختلف اپلیکیشن ګورئ ټیک ټاکس ګورئ دا څه اپلیکیشن چې تاسو ګورئ دا ټول چې دي دا موبایل کې تاسو استفاده کوئ البته نن سبا زیات خلک کمپیوټر ته دونه هغه نه کوي کمپیوټر کې هم زیات استفاده کیږي نو تاسو به دا ټول ډیوایسز کې کتلی شئ چې دا آیا موږ سره انټراکټیو دي که نه دي دا موږ تاسو سره په دې ټولو ډیوایسز کې کار کوي که نه کوي البته کم کوډ چې زه تاسو ته درښیم تاسو ته طریقه درښیم تاسو یې وکړئ انشاءالله دا به ټولو ډیوایسز کې به کار کوي داسې به نه وي چې په یو کې به کار کوي او په بل کې به کار نه کوي هغې کې به سایز تغییر وي فاونټ به تغییر وي ایمیج به تغییر نه هر یو کې چې خلاصوي هغې کې به کار کوي تاسو ته دا موږ تاسو سره مکمل هغه ډیوایسز دي او موږ تاسو سره کولی شو چې ویې کړو صحیح ده دې نه بعد موږ تاسو راځو څه ته موږ تاسو به وګورو دا روټین دا هم دی موږ تاسو سره دا هم دونه خپل ځای کې اهمیت لري خپل کار لري هر څه باندې کولی شئ چیزونه اډ کړئ دلته اهمیت څه دی اول خو به زه لږ شانتي وایم چې تاسو ورباندې ښه پوه شئ د دې اهمیت دا دی موږ تاسو کولی شو چې وګورو څونه پروفایل نوم باندې جوړولی شو موږ تاسو ډاونلوډ کولی شو اپلوډ کولی شو موږ تاسو مختلفه کارونه پکې کولی شو سپیډ یې کتلی شو څونه سپیډ دی دا ټول خبرې دلته موږ تاسو کولی شو چې دا یو دانه وګورو دلته موږ تاسو دا باکسز دي دا صحیح ده دا به دې نه کلوز کوم بیا دا به تاسو ته خلاص کوم یو ځلې دلته موږ تاسو به راشو لوکیشنز دا مختلفه لوکیشن تاسو ته ښایي دلته لوکیشن دی برلین دی لندن دی مسکو دی نو دا مختلفه هیوادونو لوکیشنز تاسو کتلی شئ دلته ښایي تاسو ته نو دا ټول تاسو یو دانه کتلی شئ خپله شارټ کټس تاسو خپل ځان نه خاطر شارټ کټس یې په څه کوئ ګوګل کروم کې جوړوئ صحیح ده ګوګل کروم نه استفاده کوئ شارټ کټ باندې استفاده کوئ او بالخصوص تاسو سافټویر کې چې کار کوئ شارټ کټ زیات استفاده کیږي او شارټ کټس نه زیات استفاده اخیستلی شئ دا موږ تاسو سره شارټ کټس شو دا شارټ کټس په مکمل صحیح ده دا موږ تاسو کولی شو چې دې ځینې یو دانه بریک ډاون کړو ویې کړو نو دې باندې هم دا کلوز به کړو دا هم موږ تاسو کتل بیا موږ تاسو دا درې ډاټس باندې کلیک کوو دا کله شاید تاسو نه دا کوډ دا کومه چې تاسو ته اوس د رایټ سایډ کې ښکاري ښي لاس کې تاسو ته ښکاري شاید دا تغییر او تبدیل شي تاسو ته شاید بل ځای ته تاسو نه درنه لاړ شي تاسو بیا جوړوئ کومه څه امکان لري او یا تاسو په خوښ دی چې تاسو بل چپ لاس ته راوړئ یا لاندې راوړئ او یا یې پورته راوړئ صحیح ده د سکرین پورته لاندې استقامت کې او ښي چپ لاس ته هر ځای کې چې غواړئ زه داسې تاسو درښیم دا موږ تاسو سره درې دایې تاسو درښودلي هم دي دلته تاسو هغه آیکنس کښېنئ او واړه آیکنس تاسو ته ښکاري هغې کې لیدلی چې دا اوس فی الحال
اینه رائټ سایډ ته اوس زه غواړم دا لاندې فوټر ته وړم فوټر کې وخم صحیح ده لینډسکیپ باندې خم لینډسکیپ ته اړم صحیح ده دا لینډسکیپ ته وړم دا ریز ته برش صحیح ده لینډسکیپ ته وړم دا وګورئ موږ تاسو سره دلته لینډسکیپ ته وخت دا لینډسکیپ کې اوس شو صحیح ده نو لینډسکیپ چې وخت دا موږ تاسو سره اوس وړو چې د پورته راوړو ارزي ته راوړي دلته موږ تاسو لیفت سایډ اینه تاسو دا چپ لاس کې راوستل شي چپ لاس به موږ تاسو راول دي چې به چپ لاس کې کېږي صحیح ده لینډسکیپ نه به وړو زموږ چپ اړخ ته راغی چپ اړخ ته چې راغی موږ تاسو اوس غواړو چې پورته اړخ کې راشي او پورته اړخ ته خاطر موږ تاسو دې باندې کلیک کو زما نه پوهېږم کروم کې سیټینګ کې مشکل راغی هېڅ خبره نشته دا به زه جوړ کړم دا پورته سایډ ته ورانه دا به زه جوړوم زه به تاسو ته درښیم خیر ده بعضې وخت کې کېږي اوس دا که زه جوړوم زیات شاید وخت ونیسي لږه ویډیو اوږده شي دې خاطره زور کې اوس کوتې نه وم نو دا موږ تاسو بېرته لیفټ سایډ ته راوړو رایټ سایډ ته وبخئ رایټ سایډ کې زه بای ډیفالت رایټ سایډ کې او زما زه خپله د ډېر وخت نه په رایټ سایډ کې کاروم په همدغې ښي اړخ ته چې پروت وي همدلته یې زه پرېږدم همدې ځینې استفاده کوم نو دا ډبل سکرین کې تاسو کولی شئ چې بل سکرین ته هم موو کوئ او هلته یې استفاده کوئ نو که تاسو غواړئ ډبل سکرین کې ریکارډینګ کې به ډبل سکرین نه راځي ځکه زه یې د همدې یو سکرین کې استفاده کوم تاسو یې زه درښیم نو دا موږ تاسو سره ټول کنسول دا کنسول خو تاسو ته هم ویل کنسول کې موږ تاسو جاواسکرپټ خاطر استفاده کولی شو جاواسکرپټ ورکې کارولی شو نیټورک باندې به تاسو اوس لږ پوه کوم ما تاسو ته مخکې ویلې چې زه به تاسو نیټورک باندې پوه کوم نیټورک کار څه دی اوس به موږ تاسو نیټورک ته راشو نیټورک کې به څه کوو نیټورک کې به زه داسې وکړم دا تاسو دلته لاندې دا خطي نه دا سوی نه چې دلته موږ تاسو سره لیکلي دي دا نیټورک کې ګورئ پرفارمنس ریکوست or hey control R a control plus R to record the reload and it's a مطلب دا داسې مطلب دی چې کله زه ویب سایټ فرش کوم یا ریلوډ کوم نو دا به ما تاسو څه کوي ریکارډ کوي به دلته موږ تاسو سره ښایي دا ریکوست ځي سرور ته او سرور نه بېرته موږ تاسو سره دا ډیټا راځي هغه کوډ چې تاسو ما مخکې سورس کوډ در وښودو هغه سورس کوډ موږ تاسو سره بېرته راځي ښکاري نه دا دومره سپیډ زیاتې زی راځي صحیح ده دلته ریلوډ کېږي به ما بس راځي موږ تاسو به دا زه به تاسو ریلوډ کړم او تاسو به زه در وښیم چې دا ریلوډ کېږي کوم دا نه دا فرش بټن دا دې باندې موږ تاسو کلیک کو او دا به موږ تاسو ریلوډ کو دا به موږ تاسو ریلوډ کو ریلوډ هم کو وګورئ دلته موږ تاسو دا کامل فایلز راولېدل دا تاسو کولی شئ چې وګورئ سمه ده دا موږ تاسو ریلوډ کوئ چې څومره ځلې همومره ځل تاسو سره دلته ریلوډ کېږي او راولېږي دا فایلونه مختلفه ځلې داسې نه دی چې دا یو ځل څومره ځلې چې کوئ دا دلته فایل تاسو سره ریکوست او دا تاسو یې نه دا چې دی تاسو دې کې د کمپیوټر سایز ته اړولی شئ د تلیفون سایز ته اړولی شئ ریکورډ یې کولی شئ غټه کولی شئ صحیح ده دا ګورئ بلکل ریکورډ یې غټ دا صحیح ده دا ریکورډ یې کولی شئ او غټ کولی شئ دې نه تاسو دا کارونه په کولی شئ دې کې هم تاسو ولیدل دلته موږ تاسو سره مور ټولز دي او مور ټولز کې زیات هر څه شته دي تاسو کولی شئ چې دا ټول ایکسپلور کړئ ویې ګورئ او ځان په پوه کړئ یعنې دا مکمل دا ټول تقریبا معلومات څه چې تاسو ته ضرورت په دې کورس کې تاسو چې ضرورت کېږي او په کوم ځایونو کې چې کارول کېږي تاسو ته خاطر همدومره کافي دی خو چې موږ مخکې ته ځو نور به هم موږ ځان ورباندې پوه کوو همداسې به پوهېږئ او مکمل به تاسو په دې هر څه باندې سټپ بای سټپ پوهېږئ او تاسو به کولی شئ چې استفاده یې کوئ ځان پوه کوئ دا ګورئ دلته موږ تاسو سره هر شارټ کټس دې سایټ کې هر شارټ کټ یې هم ښودلی نوم یې هم درته ښودلی تاسو کولی شئ چې هر یو وګورئ تاسو رن کوئ نو تاسو د څه د خاطره هر یو هغه چې کوئ رن کمانډ کوئ رن کمانډ د خاطره کنټرول پلس شفټ پی سره به هغه کوئ نو موږ تاسو سره به رن کمانډ شي صحیح ده څه چې غواړئ نو تاسو دا شارټ کټس یې لږې وګورئ ځان ورباندې پوه کړئ نو دا زموږ ستاسو مکمل د ډیپ د خاطره او دې پورې تاسو ډیپ باندې پوه شئ نو انشاءالله نورې ویډیوګانې به هم راځي تاسو به هغې باندې هم ځان پوه کوئ